چې تر سو پورې قوي اتحاد نه وي امن نه راځي د سولې په سندرو شیر میلا ختم نه وي چې دا ټپه وکړه ما په تا د جنو محفل تود ده په لیونیار د حجرې آبادې دینه ډارېږه ما تر شا د زه ولاړ یم لیونۍ لږ زړه ارام کړه سا د لنډه لنډه مه وهه پښتون د ویرې سړی نه ده چرته د غره لمنه ګوره مړ به وینه لږ پام ورسره وکړه ځکه ډېر زیات مې خوښېږي نازکه رنګ د یار لمر خاطه خرابوي منمه چې په ما باندې مین به وي بې شکه ځواني دې په سګرټو باندې نه خرابوي لس کاله کېږي او د کتاب په اړه انشاءالله تر راتلونکي پسرلي پورې حمل زما لومړۍ شاعري ټولګه کتونکي به د انشاءالله شاهدان وي چې تر مینهوالو ګوتو پورې به انشاءالله کتاب رسېدلی وي دا خبره ورته ښه په اطمینان او ډاډ سره کوم چې راته نه راځي وادي را سره څله کوي واده خلاف یې ځه په توپ دې ستا سبا ولګي او ماته د لالي سترګې د ټوله نړۍ ښکلې اوس به د ساقي اجام په بله واړوم تر دې وروسته به زموږ پر ټولنیزو صفحو له شاعرانو سره هره مرکه او شعریز بنډار د اغلې ډیوا پتنګ په مالي لګښت تاسو ته وړاندې کیږي د ونو په شاخونو باندې منډه مه وهه قربان دې شم د هر څه سره ټنډه مه وهه واه او ډارېږه مه تر شا د زه ولاړ یم لیونۍ ډارېږه مه تر شا د زه ولاړ یم لیونۍ لږ زړه ارام کړه سا دې لنډه لنډه مه وهه ډېر ښه دی انقلابی په څو بیتونو یاره داسې غمژن شوم چې صحیح کوي خو بس له سترګو نه مې اوښکې لاړې انقلابی په څو بیتونو یاره داسې غمژن شوم چې صحیح کوي خو بس له سترګو نه مې اوښکې لاړې بیا د تاریخ په فلسفو کې ورک شوم د احمدشاه بابا خیالو کې ورک شوم دې پانیپت پورې چې ورسېدم له هغې وروسته داسې ورپېدم چې په زرهاو خلک مړه شو مګر مونږ د ژوند نجیب خیالاتو کې یو په خپل بدرنګه معاملاتو کې یو خو بس خبره لنډوم یاره دغه خبره ختموم یاره دغې وړې غوندې مصرۍ سره چې پښتون د ویرې سړی نه ده چرته د غره لمنه ګوره مړ به وینه اوهو ډېر زبردست یې ډېر ښه دی ډېر زبردست وم خوند یې وکړه بل هم درڅخه اورم تر اخري حده دې پام وي چې ناکامه نه شي لیونۍ ګوره چې زموږ کیسه بدنامه نه شي بچا صاحب تر اخري حده دې پام وي چې ناکامه نه شي لیونۍ ګوره چې زموږ کیسه بدنامه نه شي او باچا صاحب چا ورته وویل چې ډېر ورسره مه غږېږه چا ورته وویل چې ډېر ورسره مه غږېږه نوی محصل ده چې درسونو کې ناکامه نه شي قربانصاحب غزل ده چې په سترګو کې چې ښکلي شان رانجه خرابوي نو دا جنۍ به خود راته ماغزه خرابوي په سترګو کې چې ښکلي شان رانجه خرابوي نو دا جنۍ به خود راته ماغزه خرابوي لږ پام ورسره وکړه ځکه ډېر زیات مې خوښېږي لږ پام ورسره وکړه ځکه ډېر زیات مې خوښېږي نازکه رنګ د یار لمر خاطه خرابوي تر اوسه د دې خلکو په نیتونو پوه نه شوم پاچا صاحب تروسه د دې خلکو په نیتونو پوه نه شوم دا خلک ولې ما په خپل کاله خرابوي او سړیا محبت کې ګټه نشته ترې تېرېږه سړیا محبت کې ګټه نشته ترې تیریږه سړیا محبت کې ګټه نشته ترې تیریږه سړیا محبت د سړی زړه خرابوي بشکه منم چې په ما باندې مین به وي بشکه منم چې په ما باندې مین به وي بشکه ځواني دې په سګرټو باندې نه خرابوي واه ډېر زبردست دی قربان منم چې په ما باندې مین به وي بشکه ځواني دې په سګرټو باندې نه خرابوي نورزیا خپل بچان دې لږ محفوظ ورزینې ساته نورزیا خپل بچان دې لږ محفوظ ورزینې ساته دا ګډې وډې لوبې خو واړه خرابوي بچا صاحب انشاءالله لس پنځلس ورځې بعد کو سیاسي علومو د پوهنځي څخه اداره او ډیپلوماسي څانګه کې فارغېږم ماشاءالله ډېر ښه او زوکړه مې په ننګرهار کې شوې اوس فلحال په خوست کې یم د خوست خلکو ماته ډېره مینه راکړې زه د خوست د خلکو د مینې پوره وړی یم باچا صاحب تقریبا لس کاله کېږي او د کتاب په اړه انشاءالله تر راتلونکي پسرلي پورې حمل زما لومړۍ شاعري ټولګه کتونکي به د انشاءالله شاهدان وي چې تر مینهوالو ګوتو پورې به انشاءالله کتاب رسېدلی وي دا خبره ورته ښه په اطمینان او ډاډ سره کوم دا ستا په زلفو چې نرۍ نرۍ هوا ولګي باچا صاحب دا ستا په زلفو چې نرۍ نرۍ هوا ولګي په هغه دم مې لیونۍ زړه کې درزا ولګي
دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي په هغه دم مې لیونی زړه کې درزا ولګي نو بیا به تر عمره پکې دومره تاریکی را نشي بچا صاحب بیا به تر عمره پکې دومره تاریکی را نشي که چرته یو ځلې په دې کور کې رڼا ولګي چې راته نه راځي وادي را سره سله کوي چې راته نه راځي وادی را سره سله کوي واده خلاف زا په توپ دې ستا سبا ولګي او پتا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم پتا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم لیونی ستا ټول الزامونه دې په ما ولګي پتا دې هیڅ نه کیږي زه دې په سور اور وسوځم لیونی ستا ټول الزامونه دې په ما ولګي او نورزیا یار سا عجیبه دی راته هر وخت وایي نورزیا یار سا عجیبه دی راته هر وخت وایي له خدایه تا غواړم په تندر دې دنیا ولګي نزی بل طرف چه گام پا بلا وارا وم سنگ بلا تان پام پا بلا وارا وم او ما تا دلالی سترگ در طول نریخ کلی وز با دی ساقی آجام پا بلا وارا وم او خلب در نواخلم دیر با واچه ویلا سونا زلف با دی مخ لام لام پا بلا وارا وم او وز دی لونه ممکن مردر پس همشم ستا بغیر با دا مقام پا بلا وارا وم او مزرانه درد خو هر ورځ را سره زغمه هسنه چې تور ما خام په بلا واړوم او زړه د حقیقت مدام داستا ستا ینه وایي نکیږي چې دا امام په بلا واړوم زندر څخه هم په لر می زړه چوله هم په برو هیڅ مې په نه کړو په خبرو یا رزق چې الله ور سره ملو احمد شاه بابا مات نشو په لخرو او بچا صاحب یو ته نه چې لتا نه ګیلې وکړم زه په زړه باندې دا غلای مکسرو بے لتا به په کې هیڅ خوشاله نه یم بچا صاحب تاته دی ډالې وی بے لتا به په کې هیڅ خوشاله نه یم که خدای سر چته بنگلا راکړي د زارو چا مو زمکه په بلو پلور لا یارا چا مزي وکړي زمونږ په نخترو چې تر سو پوری توی اتحاد نه وی ام نه راځي د سولې په سندرو چې تر سو پوری توی اتحاد نه وی ام نه راځي د سولې په سندرو او چرته زما د خپل ځان زندۍ کوم زه نور زال ژوند تنګ یم ملګرو بچا صاحب یو لنډه نظم د چی یوې کوټه کې ګلې یوازې غلا کینم ل خپل خیالاتو سره په سپین کاغذ له درده د وینو کرخې راخکم یوې کوټه کې ګلې یوازې غلا کینم ل خپل خیالاتو سره په سپین کاغذ له درده د وینو کرخې راخکم خو عجیبه دغه ده همدغه وینې ګلې عجیب غزل شي ګلې چې مکمل شي ګلې بیا یې ملګرو ته زه مشاعره کې وایم زما ملګري ورته د زړه له سوزه سوزه دغه خبره کوي وا وا بلا ښکلی ده خو ځینې دا وایي چې نورزیا بیا یې وایه ځینې نارې وهي چې ارشاد ارشاد ښکلی ده خو زه پوهیږم چې دا ځینې خلک ګلې په غزلونو مین دي په شعرونو مین شعر مې لا ختم نه وي چې دا ټپه وکړم په تا د جونو محفل تود ده په لیونیار د حجره آباد دي نه ډېر زبردست دی ډېر زبردست دی نرزی صاحب واه صاحب غزل نه مخکې یو دوه بنده چې وایي د زلفو خوشبویي لرمه وایي د زلفو خوشبویي لرمه ځکه خو خپل کور کې ګلان نه پرېږدي اوهو او د چا غمونه را پسې وي داسې لکه شیطان چې مسلمان نه پرېږدي واه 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 دا دواړه بیتونه بیا جار شم بچا سه وای د زلف خوشبوئی لرمه زکه خپل کور کې ګلان نه پریږدي او د چا غمونه را پسې وي داسې لکه شیطان چې مسلمان نه پریږدي بچا سه باغ اخیری بیت د سیو چې نورزی پری خپل زندگی تبا کړه اوس خو دومره په آسان نه پریږدي خبره پټ کړه د عشق کیسه د زور اخلي خبره پټ کړه خبره پټ کړه د عشق کیسه د زور اخلي کاڼي په کاڼي باندې مواها زور اخلي خبره پټ کړه د عشق کیسه د زور اخلي کاڼي په کاڼي باندې مواها زور اخلي ورته په کار د چې هغې نه مخکې زهر وسکي دا بیت دی ورته په کار ده چې هغې نه مخکې زهر وخوري ورته په کار ده چې هغې نه مخکې زهر وخوري غریب سړی چې د باچا په څنګ کې کور اخلي له ما یې غواړي مګر زه یې ورته نه ورکوم یو کس راغلی دی او ما نه زړه په پور اخلي باچا صاحب ډېر یو غمجن بیت چې په یوه کور کې نن د ورونو حسابي کېدله په یوه کور کې نن د ورونو حسابي کېدله حیران ولاړ یم چې څوک به خپله مور اخلي ډېر زبردست دا بیا قربان په یوه کور کې نن د ورونو حسابي کېدله
حیران ولاړې ما چې څوک به خپله مور اخلي بچا صاحب له تنهایۍ نه ځکه دومره ډېره کرکه لرم له تنهایۍ نه ځکه دومره ډېره کرکه لرم نو رضیا زړه مې پکې بل رقم ته شور اخلي ډېر زبردست ډېر خوند یې وکړ